سلامونه ټولو ملګرو ته ټول ویورز ته مونږه د نن د قباله سیټی نه قباله او قباله دواړه ورته ویل شي وتلو پروګرام دی نو بس داس بیکونه میکونه ریډي کیږي سکندر بایی ورته دغه وکړو د عربانو سټایل دغه وایي د څه ورته وایي دته پټکی وایي خطه ورته وچ دته خو دغه وایي که نه پیره دا خو زمونږ ورته پټکی وایو عربو کې ورته څه وایي عربسکو کیا کہتے ہیں پٹکے سکندر بھائی مت پٹکے برابر کو بس روانی گو خیر سر سکندر بھائی یار څنګه یار څه برابر شلو وضو قادر پاسپورت شتا و کریډیټ کارت شتا و بټوه شتا و نور بلټ اسه راځه زه صحیح صحیح وځي په مخ دا درې سي دا پکار دی نورا نور خور سره برابر ایږي بس چې پاسپورت ای کریډیټ کارت ای پجیب کې پیسې ډرایوینګ لایسنس ای بس کې و بس صحیح سلام علیکم علیک سلام Thank you. سکندر خان تیل خرسا پورا دی کنا آذربایجان کی تیل لخت صحیح شو صحیح صحیح شو تیل کے کوئے ہیں در کوئی تیل ختم نہیں ہوتا تیل کی کوئی فکر نہیں ہوتا السلام علیکم رونو یو نامعلومه منزل طرف ته شی روان دی ها یو نامعلومه منزل طرف ته سفر له خیره سره شروع شو سکندر بھائی گاڑی لمنڈا اور کئی اور دعا مو اخلاص اشل ان شاء اللہ اور دکھ دے دیں بخیر سے اور صحیح بے بتال تو کم طرف تر روان دس دس سکندر بھائی کا نا ان شاء اللہ اور زیب خیستہ ہی بیگم منگ سرا ہے نو گورے بیچے منگ سرا نے نو پاتی بھائی ہاں کا بس منگ سرا ہو سے منگ سرا ہو سے لگا زمنگا دے کیمرے پر لینز مانے بار صحیح نہیں انشاءاللہ Thank you.
سکندر بھائی ٹرک شاد ہوا کیا چھو ہے نہیں نکیت نہیں مدہ سالڈ لائن ختم کی نہیں سکتے میں دا خیال کا وقت چھنا گھر ہے نا دا شیو گد گندہ کے دے خلار سے نیزم بگی نشتا سالڈ لائن ختم کی نہیں واغانی ماغانی اولاد ایک دردہ مخی تن کا ٹانکر آوانا ایک آپ نے دعائیں پڑھی تھی نا تو ٹینشن تو آپ دونوں نے دینا ہے میں تو پیچھے بیٹھا ہوں راستہ نہیں ہے یہ ہوگا تو آگے ہوگا سڑک نہیں ہے نہیں آگے ہیں وہ آگے والا یہی ہے یہی جو یو ہے نا یہ اب یہاں سے ہم جو مرضی ہے پہلے یہاں چلتے ہیں برادر سے پوچھو برادر سے لیک راکتا سے ریور ریور راکتا تصویر راکتا کدھر ہے تصویر ادھر تو کچھ نظر مجھے نہیں آ رہا یہ دس سوچ ہے ہاں سیٹی سینٹر ایک تو ہسپیٹل السلام علیکم السلام علیکم شکی ٹاؤن سینٹر سیٹی سینٹر شکی سینٹر اسٹریٹ ہے پریا انگلش آذربائیجان نو روس نو روس 500 متر 500 متر вот так едете потом направо прямой показания есть показания маршал اوکے ہاں ہاں вот دوستانو مونږه پرون غباله ډیر انجوای کړه او مونږه دلته شکی ته راغلو شکی د دې یو کلره په پختو کې خوشکی شکی پر ورته وای
او چې کی ته دې یو کله دې کله نه رپال کې باندې راټاون دې او موږ ته جړې سیفت کړو چې کی ته ورشي چې کی کې وړل حالاتي دلته جرالو نه ته چاټې ماټې پرتی دي پتی سې کی او بده چاټو نه علاوه بل څه نور څه کار نشته نو بده چاټو ته نه شو سپور دغه تر الوا یو دکان دې الوا وو او په دې ټاون ماون کې مشه کړو نه پیغلی میغلی خو مکه خیر خولي ګرځي لا ګرځي خو خبره ده چې لکه موږ دلته څه ګورو دلته وي د خان یو محل دی او هغه کې وي کیمرې لا کړچ نشي ورکولې موږ په دې کړچ والا یو چې کړچ پکې نه نو بیا پکې زموږ څه کار دی نو بس داسې ګرځو را ګرځو بس او دې شکیله سیده مخه نشو داسې بل کار په اډر ته ځو او بل بار دلته څه نشتا شینکې دی شیندې خپل دې دې خزې دې او لکه تاریخ پکې څه نشتا خټ خار نه او کوټه کله دې تاسو بډاګان دی پکې پوه شو نو سکندر بھائی حلوا رمانے خوری او حلوا پکروا لچ بے اخرو